بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو تاسو ګورو خیبر مرکز زم سودیر احمد افریدی نن یو زل بیا مونږ په لندیکوتل هسپتال کې موجود یو د ایم پی ای الحاج شفیق شیر افریدی سره د دلته کې سره د خپل ټیم راغله دلته د هسپتال ډاکټران صاحبانو نور سټاف هم موجود دی د چې څو دلته کې راوړي دغه حواله سره به مونږ د پښتنه کو ایم پی ایس په خپل پروګرام کې تاته هر کله استریم شي ډیره مهرباني ډیره شکریا الله مو خوشاله آباد لره جی ایم پی ایس درته وای چې نن یو زل بیا دلته تاته وکړو هسپتال ته دغه حواله سره لکتون کی خبر کچې دا بس حواله سره تاسو بیا دلته تشریف راوړی څه راوړی دی که څوړې الحمدلله زه ډېر فخر کوم زه په خپلو مشرانو باندې ملي مشر الله شاه جی ګوال سینیټر صاحب تاج محمد صاحب بلاول افریدی شوسرا زمونږ بصیرت بی بی شوه زه دغه ټولو ډېره شکریا ادا کوم دغه ټول سپورټ و ما سره الحمدلله زه مخکې ورځو کې د وینټیلیټر په باره کې زه سیکرټری هیلت لا او بیا منسٹر هیلت لا تللی وم الحمدلله یو خو مالا باور را کړی و چې ویدن ټو ډیز کې به انشاءالله تاسو ته به څلور وینټیلیټر انسټال کیږي خیر سره او هغه چې زه ستاسو کینډلی انفارمیشن دپاره دا وینا کول غواړم چې فی وینټیلیټر تقریبا 75 لک باندې یو وینټیلیټر دی نو دا تقریبا راځي 3 کروڑ روپۍ الحمدلله زه د خپلو سټیک هولډرز اوسره چې کوم دی سکیورټي فورسز ادارې اوسره زموږ څومره سیول ایڈمنسټریشن دی دوغم ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې دوغه سپورټ مې موږ سره الحمدلله او الحمدلله چې کومه وعده موږ خپل وطن د خلکو سره کړې وه تاسو اوس کتلی شي په ګراوند ریلیټي باندې چې انشاءالله تعالی دا وینټیلیټر باغل او جی انسټال هم شول فنکشنل شول جی الحمدلله اوسره اوسره چې کوم د N95 ماسک شو سره چې کوم د ډاکټر کیټ شول اوسره اوسره چې کوم دا سینیټایزرز وغیرہ او دا شوز وغیرہ دا غټول الحمدلله موږ ته اویلیبل ورکړو دا ډی ایم ایس هم سره ویلار دی او دوغه هم ډیر زړه شکریا دا کوم ایم ایس نګداد سیمم چې دوغه موږ ته ځنې د ستونزې کم مسایل زو دلته دوغه ته کم کمپلیکیشن زو آی هایلایټ کړو په یغ باندې موږ فردر پروسس وکړو دا وینټیلیټر سو به وسوس د هسپتال ته وقف شول کنه دا کورونا وایرس ختمېدو نه پس بیا اخستای شي نه نه دا وقف شول دا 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 اول لایف بوسه تاسو ودل ته هسپتال تر درو مودل ته خچون کې ورته تاګم ممکن کرنټینا سنټر ته جوړ دی څه کسان په ایزولیشن وارډز کې بم وکنه لکه دو دل ته ډاکټر صاحب هم تاسو سره موجود دی ایم ایس ایف سره تاسو ملاقاتونه شي نور یې داسې څه مسائل تاسو ته په ګوته کړی چې هسپتال کې دل ته کوم خلک کرنټین شي هغه فیسیلیټیټ کې دوه لپاره یا افغانستان نو فرض کې نور خلک راشي څه فیسیلیټیز به ورکاو نور داسې مسائل درته په ګوته کړی دي او جی اصل کې خبره ده چې الحمدلله زمونږ انفورچونیټلی سالور کې سونه د سره غلو پوزټیو زما ته مخه مخ چې کم دی کنه دا زمونږ ایزولیشن سنټر دی جی او ایزولیشن سنټر کې الحمدلله یو مریض الحمدلله او سټیبل هم شو کې دی چې هغه صاحب مونږ انشاء الله دا پوزټیو مریض او پوزټیو مدا سالور مریضان دي دا سالور وړم پوزټیو او اوسره چې کم دی 17 ټو 19 بیډز مونږ چې کم دی کوارنټینا سنټر چې کم آلتا 130 بیډ جوړ کړای پیخ کې خو یو به مونږ فردر پروسس چالو ہے مونږ ټیسټونه لګلې کیم یولا نو ان شاء الله یا بنن ما خام یو اگر از ټیسټونه یا به صاحب سحر راځي لکه ان پی اس یو دا خبره ده چې دلته کوم کسان کوارنټین شوی په هسپتال کې دا غو د کانی پینی حواله سره لکه دلته کې اکثر خلک شکایتونه په هسپتال ایڈمنسټریشن کې اگر چې دا دو اختیار خونه چې دوله کانی پی دغه حواله سره چې دا کانی پینی دا معیار ټیک نه دی دا چې چا سره دا سیول ایڈمنسټریشن سره هغه سره ټیک ته هغه سره خبره کړل غواړو یا دا هسپتال ایڈمنسټریشن ته والا کو چې دا خوراک دغه ته مناسب ملوي دغه حواله سره ډیر شکایتونه دي او جی بالکل صحیح خبره ده وکړه زه د خاص امدخ شي پر ځنن ما ویزټم د وینټیلیټرز پلس دغه چې ما جز مریضانو سره چې کم نه کدو ته کم کمپلیکیشنز وی ډاکټرانو سره زمې لاو شم نو دې وجنا بالکل د خوراکي بابت کې چې کم نه لګ ډیر دغه تحفظات وو ما ډی سی سیب سرم خبره وشو اوس او ان شاء الله یو غوړه باور راکړو چې ان شاء الله تعالی چې اوس دا تقریبا اپروکس 2025 پیشنټس دي دغه لا به مونږ ان شاء الله 30-35 پیشن خوراک به خز زبردست زکه به ورکو لجی چې دا زموږ مجبوری ده مجبوری دا چې دغه ایمیونټی ریشو چې ابف شي نو خشي نو دا ایمیونټی د پر موږ پر دا په کار دي چې دغه لخه خوراک ورکړي نه لکه تاسو خپل طرف نه داسې څه کوشش کړئ لکه فرض کې دغه ته چې تا غوخه ملو شي یو ټیم دوا یا فروټ وته ملو شي تاسو خپل طرف نه دغه پر بالکل بالکل جی موږ د پر خاص راغلی چې موږ چې یاره موږ ډاکټر صاحبانو نه دا تاسو کو چې کم شي دغه پر خي
کم یو شی دغه لپاره مطلب هغه کی ضروری نو انده پر راغلی میږي چې یو لا سامان مونږ مهیا کو زکه چې خلکو زینونو کې بدار راتل چې یاره مثال خبره مونږ لندیکوتل هاسپټل لا نوزو چې خدای نه خواسته کم خلکو باندې مونږ شک وو چې یاره دا خدای نه خواسته په دا وایرس کې مبتلا نو دی وجه نه مونږ دغه کوشش کوو چې مونږ دغه لا داسې فیسیلیټیټ کو چې ان شاء الله تعالی چې دا په دغه شی باندې مجبور نشي چې دا مونږ ته وایي چې یا مونږ کمپلیکس هسپتال لسو یا ال ار ایچ هسپتال لکه ام پی ایس بل دا کنه چې دا ټیسټونه دغه درومي په دا باندې ډیر ټایم لګي داسې انتظام تاسو چې ته خبره چا سره نو کړی چې دا لیبرټی کې چې کوم اکوپمنټس په کار دي چې دا ټیسټونه دلته شي لکه دا خو چون کې غټ هسپتال د ډیره غټه بدی دغه حواله سره تاسو سره غوړ کړی خبرې خو په دم شکل باندې ما تقریبا یو د هغه نه مخکې مونږ چې دا کرونا وایرس نه مخکې مونږ دغه ام ایس ایف سره ډی ایم ایس ایف سره مونږ دا خبرې باندې دلته ډیر زیات دوه درې ډیر زیات مشکلات وو چې تقریبا د بده مرغه د درو کالو نه دلته د اوبو ډیر زیات تکلیف وو الحمدلله د تاسو یارانو دوستانو د مشرانو په دواسره هغه دوه نیمو کالو چې کم هغه ستونزه وه کم تکلیف وو هغه الله تعالی حل کړه تاسو هم کتله هغه 4000 پایپ لاین مونږ راوړو دلته هسپټل ته او هغه چې کم دی بیا مخکې ورځو کې مونږ انوګریشن وکړو اوبه راغلې نو دې وجه نه اوسره اوسره د پیسج آف ټایم مونږ کوشش هم همدا چې کم ځکه اوس دلته د بجلی زیات ډیر زیات تکلیف دا سه چې دلته 12 غنټې بجلی ده مونږ کوشش دا کوو مونږ هسپتال ته 12 غنټې لوکل خلکو ته نشته او صرف هسپتال ته خو دم کم ہے زګه جی کته سو ګورې زمونږ پیتالوجي ډیپارټمنټ زمونږ چې کم د ایکس ری ډیپارټمنټ ریډیولوجي ډیپارټمنټ دغه ټولو مونږ دې وجه نه مونږ ته کرونو روپو دلته مشين ګری مونږ سره موجود ده خو د بعد مرغه د بجلی وجه نه چې کم ده کنه ان فنکشنل ده ان فنکشنل ده نو مونږ کوشش هم دا خیر سره چې دا رنګ مونږ داسې فیسیلیټیټ کو زکه چې دا ډیچ کو هسپټل او ان شاء الله په راتلون کې وخت کې تاسو پروګرام په توسوس را الحمدلله زړه خوش خبرین زخ په عوامو لا ور کوم خپل خلکو لا ور کوم چې دا مونږ پروپوزل ور کړی د ټایپ اوس ټایپ بی دی دا به ان شاء الله ټایپ ای هسپټل ته جوړوي خیر سره ډیر واخص ام پی ایس په دا واده نه پوره کیږي دلته تقریبا چې څو اونیم سو ویکنسي خالی پرتی په هر ډیپارټمنټ کې دلته ډیر زیات گنجائش ده نو دا به اخر کله کې دا ډیر واخص چې دا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ورورا دا می تاسو سره د دې پروګرام په توسوس را ان شاء الله دا واده د خیر سره چې ډیر زر به ان شاء الله دا خوش خبری کوم و دا اسی نس چې کم دي د 500 550 اسی نس دي موږ سره غټ فرست ایڈوانټیج هم دا چې زموږ کته سو ګره موږ سره انفراستراکچر موجود دی د هسپتال د پاره د ټایپ ای هسپتال د پاره و د سره چې کله ان شاء الله دغه وشي خیر سره نو ان شاء الله تعالی بیا به د مونږ ته د میډیکل کالج هغه کم لار ده کم کمپلیکیشن راځي تاسو ته پته چې کم ځی کې کم هسپټل کې چې 400 450 بیډ هسپټل وي یک د پر بیا یو غوړ اپروول ورکړي چون کې مونږ سره وخت کم اند مو په ذهن کې یو دوه کوېشن یو خدای لکه تاسو خپل هم دل چې سپیډو ډاکټرانو صاحبانو دل چې سپیډ پدا کېشته د هسپتال چې کوم ایم ایس دی هغه نګداد صاحب هم پدا کې ډیره دل چې سپیډو چون کې حکومت وادم کړی وي انزیمام نه چې دلته به مونږ یو میډیکل کالج جوړو هغه حواله سره تاسو چې تاسو خبره تا کنه اوس کو خلک دامه چې دا ټایپ ان شنو میډیکل کالج بچرتا جی اصل کې جی دا و کنه چې تاسو فور کانلی انفارمیشن د پاره تاسو ته زده وینا کوم چې کله هم چې اغه اپګریډ شي کنه هاسپټل ټایپ ای هاسپټل نه بغیر اختا د پالیسی وایز اجازه نه ملويږي چې اغه دلته میډیکل کالج جوړ کی ما مین وجم دا چې ما کوشش چلو کړه تاسو وګوره په بیگ باندې وګوره دلته زموږ ډاکټرانو بیگانو ته ډیر زیات کمپلیکیشن د اکوموډیشن وو اوس وګوره چې تاسو سوال ته وګوره د نرسینګ هاسټل هم چالو دی او دغه چې کم دی د ډاکټرز هاسټل هم چالو دی تاسو اوس به وګوره نو ان شاء الله تعالی مونږ چې یو شي ته مونږ الان دا امید چې یو شی ته ایمانداری سره راوځي نو الله پاک دې سړی سره مدد کوي مونږ ان شاء الله د خلکو خدمت لپاره په ایمانداری راوتی ام پی ایس تاسو نه به یو پښتنه کوو مختصر جواب غوړو بیا زه ډاکټر صاحب سویل غوړی هغه نه به پښتنه کوو دا لکه پرون هم بل ورځ مونږ سېنېټر صاحب سره تاسو په موجودګۍ کې ملو تاسو خلکو لپاره چې یو کمیټي جوړو مونږ به خلکو سره هیلپ کوو هغه حواله سره څه پیشرفت وشو چې خلکو غریب او الحمدلله مونږ دې وجه نه مونږ خیر سره مونږ په هغه ورځ باندې چې تاسو سره مونږ انټرویو کړې و جی یک په سحر باندې مونږ ټول مشران اسلام ناستو کمیټي او تا هغه ولی محمد جی صاحب ته کمیټي والا کړه دا به مختلف مونږ دا وایو چې لګ داسې زبردست طریقې سره پر امن طریقې سره ځکه چې چون کې تاسو ته پته چې دا وایرس وجه نه مونږ دی وجه نه مونږ ته دا وایو چې ګیدرینګ جوړ نشي مونږ کوشش دا کوو چې خلک سره کورونا راونه وځي کورونو ته مونږ دا شی په مختلفو کمیټو په شکل کې یو ته مونږ دا سپلای وکړو الحمدلله مونږ کوشش هم دا وایو جی پرون تاسو څنګه
البته د پالیسی وایز د حکومت طرف نه د اجازه ملو شو چې د 6 تاریخ نه والا د 9 تاریخه پرې چې کوم د وان سایډ مونږ به ان شاء الله خلک بيګول افغانان بزي نو ان شاء الله مونږ بیګام چې کوم د کنه تاسو به کتلې وي 1000 کسان خلاړل خو بیا مونږ سره دومره ډېر زیات دلته ډېر زیات کمپلیکیشن نو زه بیګا 3 بجو پرې دلته ناستم په ترخم بارډر باندې د شپې 3 بجو پرې نو د وژنه چې کوم بیا یو ته ډېر زیات سہولتونه مونږ بیا د خوراکيب تنظیمات مو کړ بیا اوسره میډیسن تنظیمات مو کړ د افغانانو ورونو لپاره کې زکه چې دا کلر دی او کبر دی دا افغانان مونږ ټول سره ورونه یو او ان شاء الله مونږ دا ایمان دی او دم د لسر واده چې ان شاء الله تعالی چې سړی څنګه خپل مور پلار خدمت کې خپل ورونو خويندو خدمت کې دز به ان شاء الله ام پی اس لکه دا خبره مختصر وکړم ټایم چون کې پورا دی چې افغانان خو ماشاله ډیر غن تعداد کې لاړل وی اورز نیمه کې بنشته هغه ځکه چې کوم پاکستانیان دی هغه به تنظیم کوي هغه به راځي یو لږ جد مونږ داسې پروګرامونه ولو چې خره د کم د مونږ د کم د شپې په غسته د سلور ورځو دا چې ختم شي بیا یغ نه باد بیا ان شاء الله یو طرف نه بیا ان شاء الله د پروګرام کوي تاسو تاسو د ام پی اے شفیق شیر خبرې واورې د خپل کیمرامین جبران شینواری سره اجازه غواړم د الله پامان